زمان خکل پیغمبر ویلی دی چی یهودو کی یو او یادل پیدا شوی او پا عیسایانو کی دو او یادل او زمان پا امت کی بدری او یادل پیدا کی دا طول با دا دوزخ لائقی وی بغیر دا یوی دلی دا نو صحابو کرامو تی تپوسو کو چه قربان اگا یوال دلا چه کامیاب بای داوی علامه سده و غسوک تی نزا مخ کل پیغمبرو فرمائل چه اگا اگا دلا دا چه زمان پا طریقه و زمان دا صحابو کرامو پدار روانه دا اهل سنت والجماعت دا د سلور وارو مذهب علماء و فقهاء و بزرگان چه اهل سنت والجماعت تی دا اهل سنت والجماعت دا نم دا دی حدیث شریف نراغشتی شده سنت مانا دا حضور پاک کل طریقه او جماعت مانا دا صحابه و کرام و جمع دار چاگیتا نا نو اهل سنت والجماعت دا کامیاب لاره ده او دا دوار یا دلی دا دین علاوه دا گمهان ده دا سوک تیرون او دا پورا شیمی دی کنه تر قیامت پوری با پورا کیگه سا علمان و ایدا با تر قیامت پوری پورا کیگه دوار یا دلی او سب بزرگان و ایداغی بنیادی ڈلی موجودی شوی دی که نوی رازی نو ضرور بداغی ضرور ڈلو تابیوی یا پتولو خبرو که یا پاکسرو خبرو که اچی پورا شوی دی داغی تقسیم عالمان پا مختلف طریقو که نو اللہ ما شاتیبیوی کتاب الاتسام که چی داغا گمراہو ڈلو سر شپک ڈلی دی شپک فرقی که نوڑی پیدا کی گیا با دا دی شاخونه یا با دا دی سره مناسبه تی اگه شپک دل دا دی یو تا خوارج وی یو تا روافظ وی یو تا معتزله وی یو تا مشبهه وی یو تا مرجعه وی شپکم تا جبریه بی مولا علی قاری سے بی تقسیم گئی او ای خوارج خپل کور کی پینزل لس فرقی دی او روافظ چی منگور تا شیگان ویو دا دو دیش دلی دی او معتزله دو لس دی او مشبه و مرجعه پینزه پینزه دی او جبریه دری دی نو دا پینزل لس او دو دیش او دو لس او پینزو پینزو او دریچی او زیکی دا دین ادو او یادلی جوڑی گی یا او سوال بیرون استاسو پزین کی بمرازی او دا دین نویرانا خلقو پزین کی بمرازی چی دا مسلمانانو کی دا دلی ولی پیدا کی زمون کتاب یاو دے قرآن شریف زمان پیغمبر یاو دے او دا طول دل داوی دا قرآن و دا حدیث شریف کئی نو بے گمراہ کی گی ولی نو اللہ ما شاتی بھی ہوئی چی دا گمراہ بنیادی اسباب دری دی او دا اگر دو دا وجہ نا گمراہ کی گی اگر تا سم خیال ساتھ اولا دا گمراہ سبب اغل جهل به مقاصد شرع و آداب د شریعت په مقصد نه پیږي دا د خوارج و عام مرضو خوارج د حضور پاک د صحابه په آخر کې پیدا شوی دی او حضور پاک د هغې گمراهۍ ته اشاره کړې ده په قرآن بخاری کې به تاسو ویلي چې داسې اقوام به پیدا شي چه داغی منزون پا مقابله که بس تاس منزون تاسو تکمزور اخکارش
داغی دا روجو پا مقابلہ کی بستاس روجی تاسو تا کمزور اخکارش قرآن شریفون با لولی خود گرگرو نبا تیری گینا نو دا دی دو مطلب دی یا زرد تا بنزی چی دا پوی دیاری چی پاگی سم پیش یا با برا نزی چی دا قبول زیادی دا خدای دربار دی نو الجهل بی مقاصد شرع و آدابه بیم دا شیعگانم پا دی مبتلا دی دا شیعگانو کتابو نمو کتل مذہب موئے نو دا غی دا طول مذہب خلاصا دارا چه دا اسمانون او زمکا پیغمبران او بیزمون پیغمبر دا دا علی سیب او دا غد اولاد دا فضائل و بیانول دا پار دنیا تراغلو او شیعگان بدا آئی چه پیغمبر خپل خاندانی حکومت قائم و خواهی که کامیاب نشو او دا با اوی چه پا دین بانده صرف زمون دولس امامان پیگی او دا با اوی چه دا غی درجه دا پیغمبرانو نزیاتا دا حالکه دا خود شریعت پا بنیادی مقصدون تاسو نپیگی دا سوا ہے پیغمبر دیده پا روازی ولی حالکه دی آواز که فرط نور و آفز او خوارد بدری مدلا آغا معتزله دی گوری زمان بحث پا معتزله و که دیزه که دی مسئله تعلق آغی سره خدای شام تا گوره فکر ما فرخه گمراشی اغیزان لغور جنم بی بایا اللہ نموتا زلی او دلما ولی هم چاگی بزان تا اهل العدل و التوحید بی او دا صحابه و کرام و پا آخری دور که پیدا شیو داغی دا گمراهی سبب دا دویم دی تحسین و زن بلاقل پا اقل زیادت اعتماد کن نقل قرآن و حدیث اغی دا خپل اقل تابع کرو نوچه کم شیب وغرت دا خپل عقیدون خلاف کارش پا قرآن که اگه که بیت تاویل شورو که او چه حدیث شریف بورتا مخالف کارش اگه نبه انکارو که نو اول فتنه ده انکار حدیث ده معتزله اونا شورو شد معتزله ما هم توی دولس دلی ده بیدرین سلورم مشبه و مرجعه و جبریه دل تا ده مسئله تعلق ده معتزله و سره ده معتزله یو خراب فرقه او د مامون رشید زمانه کی پا حکومت قبضرانه سلویخ کالا غی سر 240 هجری پوره دا غی پا حکومت قبضرانه الکه دا شبه کنش زمان پا علمه ظلمو نکڑو آخر که او بادشاہ راغی دا غنم دی متوکل علی اللہ العباسی پا 240 ہجری که آغا حل سنت شو دا طول واقعات البدای و النہائی لکلی دی او مولا علی قاری رحمه اللہ پا مناقب دا امام احمد ابن حنبل کلی کلی دا دلا پا دینم نشتا اوسا قزان لے مختلف نمونے خیدی لکا جماعت المسلمین فکر شاہ ولی اللہی سوگ پا بلنم سوگ پا بلنم قدیر مسلو کی داغی اگر خبری دی
یمن کی وہ سمجھتا پد بینم بی وی عقل جس منی آگا بنے اوکل جس نہ منی آگا بنا مانے دے تو تحسین زن بلا کل ہوئے قرآن و حدیث دخ پل عقل تابع و گرد خدا قرآن و دا حدیث تعلیمات سیدھی خدا پر قرآن شریف کی ہوئی کہ مسلمان اگر یؤمنون بالغیب ہدل للمتقین الذین یؤمنون بالغیب چھ پا غیب ایمان لری غیب دیتا ہوئی کستا عقل ورتا رسی کن رسی کستا پستر گلی دلی کن دلی دلے کہ پا غگنو دی مخ کی اوری دلی کن دی اوری دلے پا حواس و پا خپل پے معلومولی شکنش معلومولی خوچ خدای وی او رسول وی نو تب ایمانی دغی تا ایمان بالغیب وی نو چی سوک عقل پس روانی دی دی یومنون بالغیب نا خلاف تی زمون طول علماء وی دا یاد دره دی کالی جانو والا تا که سڑی دا وی چیز ازاق خبر منم چیز اما عقل ایمانی پیغمبر پکی نراولی نو دی مسلمان نده دی زندق ده مسلمان دیتا وی چه خود داویلی ده و رسول داویلی دی باند خپل لیڈران معلوم وی حکومتون معلوم وی یا وی دا قانون زما عقل نمانی بل وی دا خود و حقوق دادی بل وی دادی زناورو ایمان دیتا وی چه خود سویلی ده اگه طول حق دی اور رسول اللہ چی سویلی دیا گا حق تی کہ اخپل ارے پسی زی اخپل عقل پا کی جنگ ہوئے اخپل اصول دا باسے چی دا دی حقوق نسوان دی حدود دا دین خلاف تی دا دا مسلمان ندی گوارے خود پا کوئی قرآن شریف کی لا تقدمو بین اید اللہ و رسولی واتقو اللہ ان اللہ سب دا خدے و دا رسول پا خبرو کی بدسان نچون و چیرانے کہے طول صحابہ و کرام و دا مسلک دے چاگی دا خدے و دا رسول پا خبرو ایمان روڑے دے آگی پا کی آقل لدخل ندے ورکر تاسو تا یہ مثال خیم رو بیم پیو یو سڑی ڈاکٹر للارش او پا ڈاکٹر دا درو خبرو یقینی اول دا چی دا پرشتہ ڈاکٹر دی جالی نہ دے دویم دا چی دی زمان پا مرس پیشو درم دا چی دی زمان خیر خواہ نو ڈاکٹر دا بے سکتا تپوس دا نسخے پا بارکے نکی چی دا سپس گولے دی سپین راکی او سد زیر راکڑا او سد مکسچر راکڑا او سلام دو دارو دی او سران تاوی دا وقت بخورے او سوی دا وقت بخورے که دا ڈاکٹر تا چووی پا دی مازیگر بے پا لرگی ہوئی چیزا زناورا یو انجینئر تا سوگ دا نشویلے چیزا دی موٹر دا ڈبرے والے دا سی دا او دا دی بجلے دا دا گو والے دا سی دا یو وکیل تا دا نشویلے چیزا دا دفع والے دا سی دا یو جج تا دا نشویلے نو دا پیغمبر شان چی تی پیغمبر گنے او تا پا دید ایمانی چی دی زمان دا ہدایت دا پار راغل دے او دی زمان خیر خواده نو دا پیغمبر نبدا دی قبرو تا پوسنے چی ڈاکٹر ننشی کولی انجینئر ننشی کولی وکیل ننشی کولی دا جج ننشی کولی نو دا پیغمبر نستا حق سلے کتا پا عقل پس روانے بے وحی ممنا ملیکی ممنا پیریان ممانا دا مرگ نفس جن ممانا دا قبر آزام ممانا پولیس ورات ممانا جنت و دوزخ ممانا لکه دا کمیونزم والا کمیونس تام چی داوی دا منگا نمانو نا عقل شتا کل عقل عقل یو لوی کمال لی خو عقل یو داخلی طاقت تی چی دی سر بارنه رانا نوینو عقل کار نکی دا عقل مثال دا سترگو دی منگلی دل پا سترگو کهو خو سترگو سر چه رانا نوی سترگی کار نکه چه تا پا تیاره که پروته او بجلی نی او رانجه دی مچولی او چشمه مو آچه
خوشی ورته په نظر نه راځي، ځکه چې رڼا نشته، هغه بارانۍ طاقت نشته. تا اورېدل په غوږونو کې، خو غوږ سره چې یو بل شینی بارانۍ چې هغې ته هوا وایي، نو غوږ به دې کار نه کوي. که دا اپریشن تھیٹر ام کتلی یا غټ موټر چې هغې کې داسې شیشه لګېدلی چې هوا پکې نه ځي مسامات، ته شیشی سره خوله یو ځای کو، دې سړي سره خبرې کوه، هغه ونه اوري. نو عقل یو داخلی طاقت دی او قیمتي شی دی، لوی جوهر دی. خو چې دې سره د پیغمبر رڼا نه وي او د قرآن شریف رڼا نه وي، نو ستا عقل کار نه کوي. که په عقل لار بندې شي، خدای به پیغمبران نه رالېږل، ځکه عقل خو تا سره شته. هندوانو به بت ته سجده نه کوله، عیسایانو به انسان ته خدای نه وي چې کوم ډونډی خوري اسکراک کوي او بار ته کینی او خلق یې وژني د هغې په عقیده کې. هغه خدای د انګریزانو عیسی علیه السلام خدای دی. خدای وایي، عجیبه کلام دی د خدای پاک، من مسیح ابن مریم الا رسول قد خلت من قبله الرسل و امه صدیقه کانا یاکلان الطعام انظر کیف نبین لهم الآیات ثم انظر اما یفکون. عیسی علیه السلام د خدای نیازبین پیغمبر او نور پیغمبران هم داسې تیر شوي دي. دا هغه او د هغه مور به ډوډۍ خوړله، کانا یاکلان الطعام، د ډوډۍ خوراک په مطلب پوهېږي. چې سړی ډوډۍ خوري نو تبلیغ والا خبره څه تقاضے پیدا کی که نه پیدا کی، باتروم ته ځي که نه ځي، لوږه او تنده پرې راځي او که نه راځي. چې یو سړی باتروم ته ځي او دسماتې کوي، تش متیازې کوي، هغه م خدای. نو کانا یا کلان، خو چې عقل عقل شته، څومره لارې جوړې کړې دي او څومره ښځې بربنډې کړې او څومره سنیماګانې جوړې کړې، خدا عقل نه دی. دا دې ته قوت خیالي وایي، عقل نشته. خدای وایي اولئک کل نعام بل هم اضل، دوی د سارو په شان، دوی د سارو نه زیات ګمران دي. یو قوت خیالي، دا ایجادات په قوت خیالي کیږي، دا په عقل نه کیږي. خه که په عقل لار موندې شوې، زه د چا عقل به ومنو؟ عقل د ابوبکر صدیق به ومنو، د صحابو کې وه. حضور مبارک معراج له لاړ، معراج ته لاړ، واپس راغی په مکه مکرمه کې. تقریبا یو درې ګنټو پورې وخت لګېدلو. خدای ورته اسمانونه او ځمکې او جنت او دوزخونه وښودل او ناشنا واقعات یې ولیدل. دا دې کالج والا ته ویم، دا چې ځان ته ډېر ایادي لیډرانو ته ویم، د پاکستان او دې صدرانو وزیرانو ته ویم چې عقل له چا عقل. نو حضور پاک صحابو کرامو ته ووی، بعض صحابه وی قربان چاته مو آیا دا خو که چاواری دو، نو بیت المقدس سمره لره دی دا مکینا، تقریبا 2000 میله به جوڑی گزاوی جس که تلیم. آقا وقتی چه بیت المقدس دا مسلمانانو سره سنچیا سڑک، او بیت دمره لاره بیاراله، او دا جای دا با خلق تا پور خاندی. حضور پاکوی که خلق خاندی که نخاندی، دا عزت خدای مالا را کرده. سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير. بعضی خو د غم شو ګډوډ شو، ابو بکر صدیق لا نور اغلی د حضور پاک مجلس ته، او ابو جهل شیطان دا خبره واورېده. نو ابو بکر صدیق را روان، ابو جهل مخه لا ورغی، ورته وای وی ما خو به تاسو ته وی چې ستاسو دا مرګری لیونۍ دی، بې عقله دی، اوس به پخپله ومانی چې بې عقله دی. وی ولې؟ وی هغه ګوره، دا وای چې زه بېګا بیت المقدس ته تلیم او بې بر آسمانونو ته تلیم او بې مې دا عجایبات و غرایبات ولیدل او بې رالم او په لږ وخت کې راورسېدم. دا ستا عقل مانی،
ابو بکر صدیق خپل تا ګور هغه زه خلا مجلس ته نیم تله خو کدا هغه ویلی نو رښتیا دی او زما په ایمان دی. وی ولی وی ما خو چې هغه پیغمبر منلی دی نو دا مې عقیده ده چې سبا او بیګا د خدای د طرف هغه له ملایکې راځي. ملایکې هم یو مخلوق دی نو که بیګا هغه خدای بره بوتلی د خدای ملاقات لا نو دې کیسه ناشنا خبره ده و دا ابو جهل خلوازلاو او که عقل بانده منلی نو دا یزید خود خلق و پزین که دی سخت پلی تو گمراه ده تک تا غلطه تی شوی دی و دا چشی اگان سوی دقا نده دا دو زامنو او دوارو خیام دا یو نمی دا پلار خیده معاویه ابن یزید زی زیارت لورغلیم پا دمشق خخت پا یو بازار دی جا مسجد حمیدیه غیرت وی او اغیی که داغ زیارت تی اولوی گمبت تی پی او لیکلی دی پی بار چه دا دا معاویه ابن یزید ابن معاویه زیارت تی محب آل الرسول الكریم یو ای بل زیو داغ نم دی خالد او زمان علماء وی اول فیلسوف الاسلام دا خالد ابن یزید دیرو خیان نو دا دمشق و شام پخوا دا عیسایان و ملکونو دا عمر سید تیغشتی دی نو دا غی گرجی اسم بادشتا و مقبره نو دا غی یولی مشر مذبی تا غی پوپ وی او عربی که ور تا بابا وی اپوپ بکال که رات یوزل دا یزید زمانه وی نو لوی مجلسو پا یو گیر جکی و پادریان ورطناستو دا یزید زوی خالد لکو او دی پا تماشا کی وانا وی پسی چی دا دوی سوی اگا پادریانو دا شام خو پیجند پوپ نا پیجند پوپ دا بارنا راغلی و دا اٹلی نا اٹلی کی او خار دی آگی تا ویٹ کن سیٹی وی او دا منگا ربی که ور تا فاتیکان وی ال تا دا دی اگا مذہبی مشر ناست دا اگا دمرا لوی سیکرٹری تی چی دا پاکستان نزیاد او دا چی سمرا گرجی دی او سکولو ندی دا انگریزانو دا دی نیم آمدن اگا خبیس لزی او اگا پی عیسائیت خورای نو اگا پو ناستی اس پا مجلس کے او دا پادریان ورطا ناستی چه دا یزید زوی اولی دا خالد پادریان و بازوی سیب دا خود زمانگ دا بادشاہ دا مسلمانان و دا بادشاہ زوی دے دا خود دل تا مجلس تر آگئی وی خما لے را آگئی سکسان ورا لوی رازا زمانگ مشر سرا کین آسکی خود دیا لگ تک گوارے اگر سڑیم پادریم پوپی میں عزت و کزان سرا کین آو وی بچی تسر ویز خو سبق ویم وی سه سبق وی ده دین سبق وی خکتان سه تپوسون و کم جواب برا کی وی که مال رات در تبا در کم کری خپل استادانو نبا تپوسو کم دا یاد داره دا چانا متاثر کی گیا ما کار سوک در تسوی جواب در تخکل وای ور تکنوی زبا دا خپل استاد نتپوسو کم دا خلق ولی غیر مخلط کی گیا او دا خلق ولی جماعت المسلمین کی شاملی گی او دا ولی گمراہ کی گی زکا دی خپل علم و چیزا پی پی نشما نو بدا شی غلط تی زلاورا تا خپا دیر شی نو پی گی نا تبی زبا دا خپل علماء و مشران نتا پوسر نو دی اخیارو اپو پرتوائی ویستاسو پا دین کی وستاسو پیغمبر دا سی خبر کئی چه دا عقل نا خلاف دی دی عقل پوری در تره ویستو خبر آرا ویستاسو پیغمبر وی چه جنب تا سڑی لار چه خوراس کاک با کئی خو دسماتی بنا کئی دیکھ آغی دا جنب تا غی منی خو روحانی وی روح تا با خوشحالی ہو دا غبه نوی دا خوزا منگا قل نمانی سڑی دی دوڑی خوری چی خوری مثلا فراس کاک تی کئی روجی دی خوری و دا جمعی دا شپی علوا دی خوری او پار تا دی نکی نی پتا نگی ری پنج پریان آگا جمعی شپی خیرات هم بند
زورته ام زناورو چا باندې خیرات مو بنداوي دا ورته وی چې جمعې پشپم کوي د زیارت پشپم کوي د امر یوازې د جمعې پشپو غینی عظیم خلق خیرات دی که تاسو ورته وی شرک ته بدعت یغی دی توبو بس نو دا می مثال درته وی چې طریقه د هدایت دار چې پچا خ عمل مو بنداوي اصلاح یې کوي یو سړی من غلط کی تب ورته من مکا که تب ورته من در سے کوا دا طریقہ دا دا طریقہ دا نه اصلاح نہ وکارا نه نو سړی و وی په جنت کی ډوړے خوری فرا کا اس کا بس کی او دی به بارته نه کی نه دا خدا ما عقل نه من ا ډوړے به چتا لاله خالد ورته وی زما عقل خو منی وی څنګه منی وی سړی به خوراس کا کیو بار ته بنکی نی وی دا خو وی د دې سم مثال شته یا وی ته چې د مور په خېټه کې وی د قشان تا ته به خوراس کا در رسیده د نوم په ذریعه هغه کې د خوراک ماده می د سکاک میارس د مور په خېټه کې تر بار پیدا کېدو پورې تا چرته د سما تکړه میچیا دې کړې ای پاره انسان په ګومیا ستې داسې تیریږي چې دې خوراس کا کوي او د سما ته نه کوي نو چې تا ته خدای په دنیا کې دا مثال ښودلې دی نو دغه شان سړی به خوراس کا کوي او بار ته ونه کوي بس اګرمی سره به ټول ازمیږي دا زمونږ پیغمبر ویلی دی علیه السلام بیا ورته وایي بچی ته خو ډېر هوښیار یې زر نه دی یو بل تپوس کا ویستاسو پیغمبر وی چې جنت کې به د ونې نه میوې را شوکې هغه به نه خلاصېږي ځکه خدای قرآن شریف کې وایي فی صدر مخدود و طلح مندود و ظل ممدود و ماء مسکوب و فاکهة کثیرة لا مقطوعة ولا ممنوعة و فرش مرفوع دا سی میوی با اخلاصی دو والا بانی نو ای دا خوزا منگا قل نمانی چی اونا دا و سانگا دا پاک سانگا که دا شمیر منا دا سیو لوس دولس دانی دی پاک خود چی درو شو گول اخلاصی شوی نو دا بس اینگا اونای چی میوی با تیرا شو که اخلاصی گی بانا د دې مثال خودلې شې مونږ ته هغه وی او زما عقل مانی وی مثال ستا دا کتاب دی چې ستا مخې ته پروت انجیل شریف وی دې انجیل کې څو صفې دي مثلا دوه سوه نه کم دي درې مضمونه دي پکې د پادریانو سره څلور یو ما سره پنځه انجیل دي وی دا تالوسته دی وی آو وی کستا دا کتاب دا پادری مولولی دا پادری مولولی دا پادری مولولی او هر سړی ته د خپل پوهې مطابق فایده والی علم ته حاصل کی د دې پاو کې به کمی راشي وی نه بس هغه وی توبه دی زما نو که عقل ما لوی لوی ملایان پکې ګمراه شوي دي ابوالحزیل العلاف نظام جاهز دا تلخیص کی چتا صدق و کذب پر تعریف کی ذات ہے امن ابن عبید ابو بشر مریسی صاحب دا کشاف دا او عبدالجبار معتزلی لوی لوی ملایانو کتابونه لیکلی دی خو چې خدای چاته هدایت نصیب نکی نو عقیب سوی امام بخاری سوی عقیب معتزله چې دا قیامت پر از دا عملونو طول نشتا او جنت او دوزخ خس نشتا او عذاب قبر نشتا او پولیس ورات نشتا او دا عمل نامو طول نشتا لکه دا ولی
دا زمونږ عقل نه مني په دې بلو. د هغې دې طالبانو ته وایم د معتزلو د مذهب بنیاد په پنځو اصولو دی. یو ته توحید وای، بل ته عدل وای، بل ته وعد وعید وای، بل ته امر بالمعروف و نهی عن المنکر وای، بل ته منزله بین المنزلتین وای. نو د توحید او د عدل په بنیان دا ټولې خبر روان کړي دي او دې پنځو اصولو باندې. د دې اصطلاحګانې بیا وروسته زوته وای. امام بخاری یو باب کې خود په آخر کې د قیامت، چې د قیامت پرز به د عملونو طول کیږي او دلیل کې دوه قسمه خبرې وای. هغوی وای معتزله چې قیامت پرز به طول ولې نه کیږي، نو یو دوه عقلي دلیل وای، ځکه د هغې بنیاد خو ټول په عقل لی. اول دا وای چې عمل خو څه محسوس شی نه دی، څه باټینګړ خو نه دی، ټوس چی خو نه دی، مادی شی خو نه دی، یو کیفیت دی عرض دی دا وجه د فتلاشا. ټول خو خلک د ګوړې کوي، د ټماټرو کوي، د اوسپنې کوي، د مادی سیزونو کوي، د کیفیاتو ټول خو نی. هغې د هغې زمانې خبرې کولو دا نو. دویم دا ده چې خدای پاک ته د ټول ساجت دی، ټول خو د طولي کاري چې هغه ته دغه شي اندازه نه معلومه. هلکه دوه سیره ګوړه راکه، نو یو طرف ته کاڼي کیری، بل طرف ته ګوړه کیری، نو اندازه پرې معلومه کړي. نو خدای ته خو د هر شي اندازه معلومه ده. دا خو د جاهلانو کار دی چې طول کوي، نو وایي طول به نه د قیامت پرس. نو امام بخاري یو ښکلې مزیدار باب کې خور چې نه د قیامت پرس طول په قرآن او په حدیث ثابت دی، او زمونږ د عقیدو بنیاد هغه قرآن دی او حدیث شریف دی چې خدای ویلی دی او رسول الله مبارک ویلی دی. ستاسو عقل لستو دی. قرآن کوم دی کې وایي؟ خدای سورت انبیاء کې وایي وندع الموازین القسط لیوم القیامه فلا تظلم نفس شيئا وان كان مثقال حبة من خردل اتينا بها وكفى بنا حاسبين. او خدای وای سورت اعراف کې والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فاولئك هم المفلحون ومن خسرت موازينه فاولئك الذين خسروا ومن خفت موازينه فاولئك الذين خسروا انفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. اور سورت مومنون کے فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فِي جَهَنَّمَ خَالِدُونَ تَلْفَحُ وُجُوهَهُمُ النَّارُ وَهُمْ فِيهَا كَالِحُونَ. اور قارعہ کی ہوئی والوز ما درا فمن ثقلت موازینهم فأمه فعشة راضية واما من خفت موازینهم فأمه هاوية. خدای بار بار وای چې قیامت پرز به طول کیږي، نو چې خدای ویلی دی نو ستاسو عقل پرېدی شاته یا د عقل لیونو. دویم رسول الله ویلی دی، د رسول الله حدیث رستو ذکر کوي. نو دا ورته وایي چې یو عقیده په قرآن ثابتوي او په حدیث ثابتوي، هغې کې چونو چې رامه کوي. خو داسې مبارک جمله په آخر کې راوړي او زموږ علما په مناسبت کې وایي چې اول کې د نیت حدیث ذکر کړی دی، انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى، او آخر کې د وزن د اعمالو ذکر کوي. د دې دواړو مناسبت څه دی؟ مناسبت یې دا دی چې د عمل نه اول مخکې نیت وي، بیا وروسته عمل وي، او آخر کې د عمل طول کیږي. نو شورو او منځ کې د اعمالو ذکر دی، اول کې د نیت دی، او آخر کې د قیامت پر فیصله. او دا درته ښایي چې کوم نیت ښکلی هغه عمل چې د هغې مطابق وي هغه به دروند دي، او چې کوم نیت خراب وي اگر چې عمل ښکلی. ته مونځ کې خو د ریا دپاره کې، حج کې د شهرت دپاره کې، نو عمل خو د ښکلی دی خو نیت دې خراب دی، نو معامله دې خرابه ده. ښه د هغې د دو خبرو جواب قرآن او حدیث خو شو، خو د هغې د عقل په عقل جواب کو. اوله داوی چې کیفیت څنګه تللی کیږي، نو اوس هغه سوال په خپل ختم شو. داسې ایجادات راله چې کیفیت پر تللی کیږي، اواز تللی کیږي، بلندی تللی کیږي. موږ چې جس کې روان یو غوی وی دومره اوچت موږ روان یو، سپیډ رفتار تللی کیږي، تبه تللی کیږي. لکه حضرت قاضی صاحب په تقریر کې ورته وې، گیس تللی کیږي،
بجلی تلی لکھی گی ناکہ کیفیات آراز معانی او غیر محسوس چیزوں اس تلی لکھی گی او انسانی تلی نو دا خدای طاقت خدا انسان لخدای ورکل دے نو دا خدای طاقت پا مقابلہ کی بیدات طول سشے دے من دا آگی اغسو اللہ دا نسط پڑی رانونو کی پریور بے موائی چی خدای پاک تا جت سدے دا طول ٹک تا خدای دا عرصل خبر دے خدای پاک دا انصاف خاون دے التبا عدالت لگی فیصلے با کی گی گوان با پیش کی گی دعوی بھائی مدالے بھائی وکیلان بھائی مثلاً داغی نخدے عدالت ہو خی نخدے بدا طول دکھا کئی چکچا سر احسان کی چاگا دا خدے قدر دا دے احسانو کی او کچالا سزاور کی چاگا تا پتہو لگی چیزا ما دا دا عمل نتیجہ نا لی اللہ اکون ناس حجتن بعد رسول خدے خدا قیامت سے که قائم کرنے نو تل بھائی با قیدہ خو تل سمرا دا رونو زاگا دا خبر در تنکم اسطلاحی تل با کم خلق چی پاسی رونو دا قیامت پرد ماول بتگی نو دا حوض کوثر لبا نیکان لارش او دا بدان با پنمر کی ولار بے بدا غی پچوگو پسارو خود حساب کتاب شروع کی نیک و بد با معلوم شی آخری فیصلہ با پتول کی گی تل یو تل دا دا عام علماء پنس او دا پولیس ورات مخی تا لگی دل بے مخ کی پولیس ورات تی پولیس ورات دلان دی دو زخت تی چی لار شی تی مخی تا جانت دمرا تل دا رونو چی زبو خکل پیغمبر وی که دا اسمانون از مکی پیو چی ابلی کی دی رازی پک وی داود علیہ السلام یوزل خدای تا درخواست کن چی خدای ما تا قتل او خیش یاقی کی با عملون تریدی کی خدای ورته خودله دې دل ته به خود را پرې و اغه ته نگرانی به سوک نو روایت کې درې قسم راغلي دي یا جبرئیل علیه السلام یا ملائکه د موت او یا آدم علیه السلام او ما د خپل استادانو نه اوریدلی چې دا درې واړه بوانه دي خدای یو حیثیت جدا دی د آدم علیه السلام به ځکه ولاړي چې د هغه د اولاد معامله ده او جبرئیل علیه السلام به ځکه ولاړي چې وحی هغه راوړی د هغه به دا وي دا عمل د وحی سره برابر دی دا نه دی قانونګو دی یا اټارنی جنرل مفتی اعظم او ملک الموت به د پولیس انسپکټر په حیثیت ولاړي ځکه دا مجرم د مرۍ نه هغه راوستی دی نو درې واړو ګوان وای بیا خوا پولیس ورات خدای دې پرې مونږ صحیح تیر کړي ګورې خدای پاک په قرآن شریف کې قسم خوړلې دی شپاړسمه پاره کې وَإِن مِّنكُم إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا ثُمَّ نُنَجِّي الَّذِينَ اتَّقَوْا وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ فِيهَا جِثِيًّا خدای وای حق فیصله می کړی دا او زما دې په خپل حق تو قسمی چار یو سړی به په پولیس ورات تیری تر پیغمبرانو پورې خصوص به لکه د برېښنا په شان څوک په آسان چا ته باړو پته مونږ لګی چې پولیس ورات کم دی نو خدای وای خامخا به پی تیریږي نو سوک با پکی لاندی بروزی سوک با بروزی نو چه خدای قسم خوڑ لیده و خطی فیصله دا نو بے پکی سو شکشی بار اس تلی بسشی اکیفیاتو نالاو نو دری روایات داری یا خوب اخپل عمال دا کیفیاتو پا شکر شی یا بد آغین نورانی اشکال جوڑ شی دا نیکو عمرون او دنیا که خدای دا مثالون خود لیده خوب که سڑی چی پیوینی نو دا دا علم نقشه ده او که چا اصولی ده نو داده جن نقشه ده او که چا گدولی ده داده مرگ نقشه ده او که چا کمیسولی ده داده دین نقشه ده او یوسف علیه السلام زمانه که چه بادشاه خوبونه ده دا بعد کیفیات دا غی اشکال دی دا خدای پا دربار که نو دا غی عمال و اشکال بسر رزگندش خدای سر ری او ریکارد تی اوز خطول خلق دا ویدیو تی فیلمونو باندیار سه محفوظ ساتی یو سړی به غلا کړي ابوی خدای ما غلا نه ده کړی کلب نقشه به جوړه شي او دا ملا بادر به پکې ناستی نه سواب به چولې غلا به کوي خدای پاک ورته دا څوک دی نو خدای وای ووجدو ما عملو حاضرا چې سی کړي ابه مخامخ ویني الکه دا څوک دی دا زناور دا غل دا څوک دی دا تیک بل څوک دی او که زما ملایکو دروغ ویني
هر شي ریکارډ کیږي سره دا نقشې نه. نو هغه عملونه به د اشکالو په شکل کې یا به یې کتابونو ته لیل کیږي یا به په خپله عاملان ته لیل کیږي. خو عام روایت نه معلومیږي چې عملونه به تلیل کیږي دا کتاب یا یو سړی دا به یو کس نیم سره معامله وي. نو امام بخاری په باب دی چې ونه دعو الموازین القسط لیوم القیامه د قیامت پرد به تلی د عدل قا ادرو د قیامت پرس اعمال د بنی آدم بم تلیل کیږي او اقوال. مجاهد سے بھئی قسط او قسطاس مادا یا ودا قسطاس عدل توی پر اومی جبا که دا جدا بحث دی. قسطاس پا قرآن شریف کی راغلی پی لسما پارا که وکلو بال وزنو بالقسطاس المستقیم ذالک خیر و احسن و تاویلا. قسط او قسطاس مادا یا ودا عدل توی یا میزان العدل تا یا قوم الموازی. امام بخاری دا لغات و دا حل عاشق دا بتا سویلی دی دا یو لفظ پا مناسبت کی بل لفظ تو مشاره کی بے وی دا قش دی مستر دی قصتا یقصتو و یقصتو نسورا و ضربدوارو نا او قص او قصدوار استعمالی گی. خو چه قص پا فتحی دا قاف کنو ظلم توی او چه قص پا کسری دا قاف کنو عدل و انصاب توی. عدل و انصاف د ثلاثی و مجرد و نتیسیقن اون مستعملی گی او قص پا معنا دا ظلم سر دا غیر مستعمل لی اما القاسطون فکانو لجهنم حطبا. او قص پا معنا دا عدل شی اغیر ثلاثی مزید فی جوڑی گی لکه ان اللہ یحب المقسطین او قاسطین ندر آغیر. حدثنا احمد بن اشكاوى قال سنا محمود حسين عمارتون قرقان ابي زرعه ابي زرعه ابي ذي حرم بن عمرو بن جرير بجلي او سلور نمونه دي پدي راك او اخيري صحابي ابي هريره ده خپل واقعات دي. ابي هريره نم پخپلا جاهليه زمانه كي عبد الشمس دا پلار نم سخرو دا مور نم اميمه ده او د یمن راغلو یمن کی او قبيله ده دوس قبيله او یو کم دیش کال عمر چې سید الکائنات لراغ مدینه منوره تا هغه د خیبر د جنگ نه فارغ شو او ایمان راوړ او به په 59 هجری کې یو کم شپې ته هجری کې د حضرت عائشه صدیقې نه درې میاشتې پس وفات شو. په عائشه صدیقې باندې دم وسکړی د ابو هریره په نوم باندې شپږ صحابه راغلی دی د دنه ټولو نه زیات روایت د دنه نقل دی پنځه زره درې سوه څلور اویا او اته سوه شاګردان. اول شیخ الحدیث په مخ دده دی د باندې د انګریزان مستشرقین مختلف اعتراضات کوي او بعض سادهګانو د ده په زمانه کې په ده اعتراض کړو چې تا د حضور پاک سره خو تقریبا درې نیم کاله صحبت کړی دی او تا نه دومره روایات نقل دي او څلور واړه خلفاو راشدینه 1411 نقل دي یعنی دا غی دا حدیث و نسبت دا دا حدیث تا دا 27% دی. نو دا اولی نو دید دید و جواب کئی اول دا چه ما تا پیغمبر دعا کرد نو چه دعا چه تا سوکو کی پاتی پا کیسش دویم دارا چه مهاجرین با تجارت کو او انسوارو با زمیداره کولی او زبا پا صفک ناستم او دا حضور پا عام و مجلسونو کی بشریکم ما با عرص بی او یا دول با می نو زمان سگونا دا صفک لاره خدای تاسو د ماشین به وی خو هغه نه زیاله جنگله داسه راته او دوسم او خلک هغه کینی دروازه مبارک شاته خدای پاک دې تاسو ټول توخه دی د حضور پاک نه دا نقل کئ چې زموږ خپل پیغمبر دا وای چې یو دو کلمې دي دا کلمه په معنا د کلام ده. خدای پاک ته ډیره ګران دي خدای پاک ته ولې ګران دي خدای پاک په خپل صفات او مده خوشالي ولی دی که بنده د خدای د عظمت اقرار کوي او د خپل عاجزه اقرار کوي نو د بنده نه خدای په عاجزه او په خپل د لویه په اقرار خوشاليږي چې دی ما لوی ګڼي ما خپل مالک ګڼي ما د خیر او شر مالک ګڼي زما د خپل زړونو د رازونو خبردار ګڼي نو په دې عقیده نو ځکه خدای پاک ته خدای د خدای ټول صفات دوه قسمه دي یو ته صفات تنزیه او صفات جلال وای او بل ته صفات اکرام او ثبوتی وای. نو شان سبحان الله سبحان الله کی صفات تنزیه دی عقیده اشاره را او عظیم او حمد کی صفات ثبوتی وتا نو دا دو کلمی دا خدای پا طول صفات اجمالا
دا مشتمل دی او خفیفتان اللسان پا جب آسان دی دا حروف دا تجوید پہ اصطلاح کی حروف علقی پہ یو زین در آغلے اور دا معانی پہ اصطلاح کی قریب المخرج ندر آغلے لکتا سبا تلخیص مختصر معانی کی ویلی وقبر قرب وقبر حرب بمکان قفر وليس قرب قبر حرب قبر او دا غوی دا قرات والا ترکتها ترعا لحعا حروف علقی یو زیشن و گرانش بل اسم او فعل او حرف ده کنه حرف آسانی خو اسم او فعل که اسم آسانی فعل گرانی به اسم که مبنی و معربی مبنی گرانی معرب آسانی به معرب که منصرف و غیر منصرفی دی که صرف اسماء منصرف و متمکنه دی نپکی مبنی را آغلی دی نپکی فعل را آغلی دی او سقیلتان فی المیزان باب سر مناسبت پا دی جمله که دی چه ده قیامت پر ددا کلمه پا میزان ده حسناتو که دیر درنی دی ده خده پا دربار که اغا سه کلمه دی سبحان الله و بحمده سبحان الله العظیم را تاسمو ای اوزل سبحان الله پاکی ویم خده را را سرد سنانا او پاکی وی ماغا خدای لره چه ده عظمت شان لری ام به اعتبار ده ذات سر الوی ده ام به اعتبار ده صفات سر الوی ده زمان ده عالمانوی پا خیر که ده حدیث ده ولی رو ری حافظ من حجر وی ده حدیث و مجالس وی ده که ار قسم خبر رازی او زمان خکل پیغمبر وی ده مجلس پا خیر که چه ده خدای سنا صفت وی اغی که کس بد شد را غلی اغل طول خدای پاک ماف کی کفارا نو دا دا کفارا دا مجلس گردولا اما دا خبر استادانو نوری دلی دی چه دا دا احادیث و درس دا جنت جن دی قسم دی دی که چه کمیت مینان دی دا بل سکنیش او جنتیان چه جنت تلار شی دا خدای پاک وی تحییتون فی سلام و آخر دعواهم ان الحمدللہ رب العالمین نو دا دا حمد و دا سبحان اللہ دا آخر پا حدیث کی روڑا خدای پاک تستاس دا پارا دا ختم مبارک و گرده او دعاو کے چه حضرت مولانا محمد ادریس سے خدای کامل صحت ور کی او دا آئندہ دا درس دا حدیث دا پارا بے اہل و جوگو گرده نور استادان مبارک چه اغید خدمات کردی دی درس خدای دا اغید خدمات قبول کی او چه کم دا دیز فازیلان شوی دی خدای دوی دا دین دا خدمت دا پارا قبول کی او دوی تا دا حلال روزه فراخ اسباب محیا کی او دا خلق دا تملق چاپلو سے او دا غلط حیلو دا استعمال نے اساتے او دا دین کارتے والے او دی علاقے چکم دے دی طالبان و خدمت کردے خدای دا دوی بچی نیکان کے زنانے نیکان کے مشران و دا حیاء و دا عزت جنور کے او دا دوی پا رزق کے پا عمر کے پنیک و عمالو کے برکات واچے دوی دا فتنو مصیبتنو او دا غمونو نمحفوظ کے زمانگی او مشر محتمیم و مخ کے حاجی جمع گل سیب او نازم علا و معنا سیب والد سیب اغی تا دعو کے دیر خدماتی کردی دی چه خدای دا اغی مغفرت نصیب کے او دا اغی لی درجی نصیب کے او موجودہ چه کم مشر دے محتمیم او نازمان او مشیرین او معاونین تاسو دا تنگی طول خلق خدای دا دی پا جن کے برکات واچ او دا مدرسہ دا دی دا ہدایت دا پارا دا دی دا بچو دا تربیت دا پارا او دا دی دا دعاگانو یو لی مرکز اگرزو خدای دا مدرسہ ما بادا لرے او دا اہل ما باد لرے او دا دی دا تعلق و من ورسرا قائم او دائم لرے او دا دی دا پارے دا دنیا و دا آخرت دا کامیابی ذریع اگرزو اللہم جل جمعنا هذا جمع مخفورا و سائنا سائم مشکورا و عملنا عملا مقبولا ولا تجعل فينا خائبا ولا محروم دو کے چھ خدای دا افغانستان دا پاک از مکینا انگریزان اتحادیان زلیل و خوار او شرمندہ و باسی او دا عراق دا پاک از مکی دا اولیاء دا زمکینا خدای انگریزان او امریکا و دا غمرگری سپی و رزیل و خوار زلیل و باسی او اسرائیل پخپل وطن کے خدای حلاک کی ناغه دا شرارتون نه مسلمانا خدای زمون دی مشرانو کی عقل پیدا کی دی صدرانو بادشانو کی دوی کی دین پیدا کی دا دین غیرت پا کی پیدا کی دوی سنگ چی سایان سلیبیان دا مسلمانانو خلاف یو دی اتحاد پنم اتحادی و اتحادی دا غشان دا مسلمانان ملکونا دا دا حق پا کلمه یو کی اور طول دا کافرانو پا مقابلہ کی پا یو سیاست شرک کی
او د دوی زلونو کې غیرت پیدا کړي. خدای د دوی مزي د امریکای او د انګریزانو نوشله، او د دوی مزي او تعلق د خپل ځان او د خپل رسول او د مکی مدینه سره پیدا کړي. زمونږ د وطن کې چې کوم لیډران دي، خدای دا پرشتیا مسلمانان کې دوی به غم کوي چې کالا باغ دې منظور یا نا منظور، کالا باغ منظور یا نا منظور. خدام چرته ویلي دي چې انګریزي قانون نامنظور، انګریزي تهذیب نامنظور، انګریزي چھٹی نامنظوره، د انګریزانو رسم رواج نامنظور. دا نه کالا باغ دې څوک به ډوډۍ او مکان او کپڑا ته به وایي چې دا قوم سپې دې اوږې دی، وی ته ډوډۍ ورچول غواړي او سړک والا. ٹھیک ته سړک مخه خبره ده، ډوډۍ مخه خبره ده، خو چرتم دا ویلي دي چې دا زمونږ قوم دی، مونږ مسلمانان یو، زمونږ یو تهذیب دی، زمونږ یو کتاب دی، زمونږ یو پیغمبر دی، زمونږ یو اخلاق دی. زه به ستاسو د بچو د پاره او ستاسو د پاره د هغې غم مکم. ډوډۍ دویمه درجه ده، ډوډۍ خوشپی ته هم خدای ورکوي، کارغه ته هم ورکوي، ټپس ته هم ورکوي، خودی نر چا ته نه ورکوي. نو زمونږ دا لیډران په رښتیا مسلمانان کې دوی په دین پوهی کې د دوی رشتې او تعلق د دې مردارو قومونو د انګریزانو نه لر کړي، او رشتې د خپل خدای او رسول سره پیدا کړي. برحمتک یا الله.